منم نظر سر خوب جیگ استم اما خلاص پریم زم تیچاوش کاتی میگی سر او خروکی خروت استارو دس دسول منگا بکار که دو دوبار خوشحالی داشت پا برازی دا تیا دو یا ولکی اختر دا یا و غات اختر دا تیا غوزی بیادی خروت مال را خز بیکی دیگه کنادن چه واسه مرگری نست؟ اوز دی رسخت داری گم؟ یه تا تیمیگ نوار آرتشی شدن خوری؟ اوز دی دلت پیام مادی خروکی؟ آقای تازه سیما میگروانی کرده ولی وان را من در آغلن دو میگیرن او خود زی سخته تو نوار درسما واس دست داریگه ما یتوب نست در اسرا لاجی کیرن او خود لاغ رو کیرن
ما زړه ډیر تنگ د کشکې په سامه کې اوسېدلی ښه ژوند مې کوه هغه تاریخي اواره کې اوسېدل مس د غرو کې د سپتان ما چې جوړو کې کوم رنگ خوښيږي هغه سره مې خوښيږي او شنه مې خوښيږي او بنګړي مې خوښيږي زما دا ارمان دی چې زه ډاکټره شم خپلو کوچیانو ته ښه ژوند ولرم ښه خدمات ورته وکړم دا زما ارمان دی خپله مور و پلار مې خوشحاله زمونږ کور کې یخې پوی دي یخې تروې دي او زه غواړم چې خلکو غوندې ژوند ولرم ښه ګرم کباب وخورم ښه ګرمه ډوډۍ وخورم ښې وریځې وخورم او دغه مې ارمان دی راځه میږي ولاړې راځه.